السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. په نن ورځې درس کې موږ په دې باندې خبرې کوو چې اټ از ا صحیح ده. اټ از چې دی د کې اټ از ا کې موږ سره چې دی د خپل د درې ورډز څخه یا د درې کلمو څخه جوړ شوی دی. صحیح ده چې په دې کې بیا د اټ خپل موږ سره چې دی سبجیکټ پروناون دی. صحیح ده. همدارنګه اس چې دی د ټو بی ورب دی او ا موږ سره چې دا آرټیکل دی. صحیح ده. نو راځو دلته باید موږ او تاسو یو ځل سبجیکټ پروناون وپېژنو. سبجیکټ پروناون یعنی فاعلي ضمیرونه. صحیح ده. دا موږ سره اووه دانې دي چې هغه هی دی، شي دی، اټ دی، آی دی، یو دی، وی دی او دی دی. صحیح ده. او بل چې دی موږ سره ټو بی ورب دی. ټو بی ورب چې دی د موجودیت فعلونه دي. صحیح ده. نو هغه موږ سره درې دانې دي. از ام آر دی. نو د اټ معنا ده چې دا. صحیح ده. خو د بیجانه شي دپاره استعمالیږي. او همدارنګه د جانداره شي ګوره دا اوس موږ سره جانداره دی. سپی پیشو دا موږ سره جانداره دی. خو هغه وخت کې موږ د دې دپاره اټ استعمالولی شو چې موږ د دوی هغه جنډر په نظر کې ونه نیسو، یعنې چې دا ښځه ده که نر دی. صحیح ده. دا هم په نظر کې نه نیولي، نو کولی شو چې دغې ته هم استعمال کړو. همدارنګه کولی شو وړو ماشومانو ته چې سمال بیبي وي هغې ته هم استعمال کړو. همدارنګه هغه خلکو او هغه پیپلز ته چې په پکچر کې وي دغې دپاره هم دا کولی شو چې اټ استعمال کړو. خو به هر حال د اټ معنا ده موږ سره چې دا. صحیح ده. نو راځو دا تاسې وپېژندل. او د اس معنا ده چې دی. او ا موږ مخکې خبره کړې وه چې دا آرټیکل دی او معنا ده چې یو. نو اټ از ا نو مطلب دا ده چې دا یو. او راځو چې دا یو څه شی دی. اول راځو وایو دلته چې کار. صحیح ده. موټر دا موږ سره یو موټر دی. که چیرې وغواړو چې یو موټر نو سره آرټیکل یو ځای کوو چې ا کار. صحیح ده. او که وغواړو چې دا یو موټر دی نو سره څه کوو سبجیکټ پروناون او ټو بی ورب سره یو ځای کوو. اټ از ا کار دا یو موټر دی. صحیح ده. همدارنګه راځو دا دلته وایو چې ډاګ. ډاګ سپي ته ویلی کېږي. که وایو چې یو سپی ا ډاګ، او که چیرې ووایو چې دا یو سپی دی اټ از ا ډاګ. صحیح ده. په دغه ترتیب باندې. همدارنګه راځو ایروپلین چې دی جهاز ته ویلی کېږي. صحیح ده. ایروپلین جهاز، سفري جهاز. اټ از ان ایروپلین دا یو سفري جهاز دی. صحیح ده. او دلته هغه ورډز دي موږ سره کوم چې په سی سره شروع کېږي چې کار دی، کیټ دی او همدارنګه کپ دی. صحیح ده. چې کیټ پیشو ته وایي، کار موټر او کپ پیاله. ښه. همدارنګه ډول چې دی ډول ویلی کېږي ګوډۍ ته. صحیح ده. او اټ از ا ډول دا یوه ګوډۍ ده. پنسل چې دی پنسل ته ویلی کېږي. او اټ از ا پنسل دا یو پنسل دی. همدارنګه فش چې دی مهي ته ویلی کېږي. او اټ از ا فش دا یو مهی دی. بله مهمه خبره درته دا وکړم چې تاسې باید دا زده کوئ. صحیح ده. دا ورډز چې دي یعنې مهي ته څه شوی فش، پکې ته څه ویل هسې پکې ته فن. صحیح ده. همدارنګه هر پکې چې هغې ته فن ویلی کېږي. فن پکې دا چې تا زده کړه دا اټ از ا دا خو یو ځل چې زده کړه نو دا بیا د دې زده کړې د ضرورت نشته دی. نو ته بیا ویلی شي چې اټ از ا فن. مهم شی چې دی هغه موږ سره ورډز دي. ته باید خپله ویکیبلري سترانګ کړې چې غواړې انګلیش زده کړې. ایګ ویلی کېږي هګۍ ته. صحیح ده. نو مطلب دغه ټول موږ سره ورډز دي. دا فلاور دی. صحیح ده. فلاور ویلی کېږي ګل ته. اټ از ا فلاور دا یو ګل دی. ګلاس مهم پکې همدغه ورډز دي. صحیح ده. اټ از ا ګلاس دا یو ګلاس دی. اټ از ان ایګ دا یوه هګۍ ده. ګوره دلته که خیال هم کړی دلته ا دی او دلته ان دی. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې تاسو ته ما بله ورځ ویلي که نه هغه ورډز چې په واول سره شروع شوي وي د هغې دپاره موږ ان استعمالوو. او هغه ورډز چې په کانسوننټ سره شروع شوي صحیح دا ټول کانسوننټ دي نو هغې دپاره موږ ا آرټیکل استعمالوو. صحیح ده. همدارنګه دلته اوس هغه ورډز دي چې په ډي سره شروع شي چې ډول دی، ډیسک دی او همدارنګه ډاګ دی. صحیح ده. او بل ما تاسو ته اوس مخکې درته ویل چې سبجیکټ پروناون آی موږ سره سبجیکټ پروناون دی. صحیح ده. او ام موږ سره څه دی؟ ټو بی ورب دی. اس چې دی د هی شي اټ دپاره استعمالیږي. ام د آی دپاره استعمالیږي. او آر چې دی د آی وي دی دپاره استعمالیږي. نو دا اوس آی دی سبجیکټ پروناون، ټو بی ورب ام دی. معنا دا ده آی معنا ده چې زه او ام معنا ده چې یم، یعنې زه یم. اوس علي عارف علي دا د یو کس نوم دی. صحیح ده. نو ته وایي چې زه عارف علي یم. نو آی ام عارف علي، زه عارف علي یم. صحیح ده.
همدارنګه دا یو جلکۍ ده، دا وایي زه سارا خان یم. صحیح ده، آی ایم سارا خان. صحیح ده، آی ایم سارا خان. همدارنګه دا عمر ده چې آی ایم عمر، او دا جلۍ وایي چې زه وایم آی ایم عظما. او دلته ټول هغه ورډز دي چې په ای سره شروع شوي دي، چې ایک دی، ډیسک دی، پنسل دی. صحیح ده. همدارنګه اوس دا وایي چې آی ایم عظما، آی ایم ا ګرل، یعنی خپل جنسیت هم ښیي چې زه عظما یم او زه یوه انجلۍ یم. صحیح ده. او دلته ټول هغه ورډز دي چې په اف سره شروع شوي دي، چې اف فن دی، فش دی، فلاور دی. صحیح ده. همدارنګه یو آر، یو موږ سره تاسو ته ما ویل چې دا سبجیکټ پروناون دی، د دې دپاره ټو بي ورډز چې دی آر استعمالیږي. آر معنا دی، یو معنا ته. آی ایم عارف علي، زه عارف علي یم. اوس وایي چې یو آر سارا خان. صحیح ده. ګوره دلته وګورئ تاسې دا ګوته یې ځان ته نیولې ده چې زه آی ایم عمر، او دلته اشاره چې دی دغې بل کس ته کړې ده چې یو آر، یعنی ته سارا خان یې. صحیح ده. آی ایم سارا خان، دا جلۍ وایي چې زه سارا خان یم، او دیالکت ته وایي چې یو آر عارف علي، یعنی کله چې موږ وغواړو چې زه احمد یم او ته محمود یې، نو د دې دپاره موږ دغسې وایو. صحیح ده. همدارنګه یو آر. صحیح ده. یو آر معنا ته یې. آی ایم ا بوای، زه یو هلک یم. یو آر ا ګرل، او ته یو نجلۍ یې. آی ایم ا ګرل، دا جنۍ وایي زه یو نجلۍ یم، او هلک ته څه وایي؟ یو آر ا بوای، او ته یو هلک یې. صحیح ده. له ټول هغه ورډز دي چې په جي سره شروع شوي دي، چې ګلاس دی، همدارنګه ګرل ده. صحیح ده.